طرف ته د مسلمانانو صفونه جوړ شو، بل طرف ته د ابو جهل صفونه جوړ شو. چې صفونه جوړ شو نو نبی علیه د هغې طرف نه درې تنه راووتل مقابلې ته، عتبه، شیبه او ولید. عتبه او شیبه او ولید، دا عتبه او شیبه وروڼه وو او دا ولید یې زوی وو او د دې یو وراره وو. نو یعنی دوه وروڼه او یو وراره راووتل جنګ ته، دوی درې واړه راووتل مقابلې ته. اواز یې وکړ تاسو کې دې څوک راوځي؟ نو د دې طرف نه هم درې کسان ورغلو، عوف رضی الله تعالی عنه، معوذ رضی الله تعالی عنه او عبدالله بن رواحه رضی الله. نبی رسول الله چې صفونه جوړ کړو نو د کافرو د طرف نه یو تنو عمر ابن وهب چې د ابو جهل ته وویل وی زه ځمه او د مسلمانانو دا لښکر ګورم چې دا څو کسان دي، دی اس ته سور شو د عمر ابن وهب او چې داسې ګیر چاپیره چکر ولګو، نظر یې واچو کنه واپس راغی. نو بل یو کافر حکیم ابن حزام، دا وروسته بیا مسلمان شوی، خو دغه ټایم کې کافر و. دی حکیم ابن حزام له راغی یاره ما خو د مسلمانانو نه ګیر چاپیره چکر ولګو، خو ډېر لږ کسان دي، دغه 300 کسان ما ته ښکاري، 300 کسان به یې اندازتن او څه شی ورسره شته هم نه، اسلحه ورسره هم نشته دی، دا خو پاک داسې راغلي دي او لږ کسان دي. یاره دوی موږ له دوکه راکوي، دوی موږ له څه راکوي؟ اسلحې نه دي راغستې او لږ کسان دي او تش لاس مخې ته راغلي دي. دوی موږ له دوکه راکوي چې موږ پې حمله وکړو، شاته نور کسان ناست دي، خو دوی مخې ته موږ له ځکه راغلي دي چې موږ پې حمله وکړو، هغه راباندې شا غاړې راپاسي. زه ګورم ګیر چاپېره نور هم سیکم، بیا اس ته وختم. چې اس ته وختو داسې ګیر چاپېره د غرونو نه تاو شو راتاو شو، لرې پورې لاړ، واپس راغی حکیم ابن حزام ته یم دکه 314 بل څوک سره شته دی نه، هېڅ څوک سره نشته. خو ما ته داسې ښکاري که نه چې دوی د مدینې منورې نه مرګ راوستي دي، دوی د مدینې منورې نه چې دا 314 راغلي او تش لاس راغلي که نه، دوی مرګ له راغلي ځان وجني. دوی خو مري او مري، خو چې دوی مري نو خامخا د ځان سره به یو کس زمونږ نه مړ کوي. 300 کسان دی، دوی خو مري او مري ځکه تش لاس راغلي زمونږ مخې له او موږ سره تورې دي، نو دوی خو ځان وجني، خو چې ځان وجني خامخا به زمونږ نه یو تن خامخا وجني. نو د عمر ابن وهب ورته وي چې 300 کسان زمونږ نه مړه شي او دوی مړه شي، دا هم زمونږ د قریشو خلک دی، زمونږ رور او نسب خلک دی. نو چې دوی مړه شي او زمونږ نه هم دومره مړه کړي، د هغې نه پس به د ژوند بیا څه مزه وي؟ ابه څه ژوند بیا موږ په مکه کې تېر کړو چې دوی مو وژنو او زمونږ نه هم دوره نور مړه شي، هغې ژوند به بیا څه خوند؟ د حکیم ابن حزام ورته ویل که دا خبره دې ټیک وکړه، مونږ مرو دوی مرو، په خپلو کې جنګ دی، نو بیا به موږ څه ژوند تېر کړو؟ وی قافله د ابو سفیان چې زمونږ د تجارت قافله هغه تلې ده، دلته کې څه شي دی جنګېږو. دوی راله دواړه او دوی دا خبره دغه ته وکړه، د کفارو یو سردارو عتبه ته یې وویلو وی عتبه دغه 300 کسان راغلي دي او دوی به موږ وجنو، خو دوی به زمونږ نه یو تن خامخا وجني. نو څه شي له دوی وجنو؟ خپل خلک وجنو که نه، نو چې دا جنګ ختم شي موږ واپس مکې ته لاړ شو، نو څنګه به وي؟ عتبه ورته وي دا خبره ټیک ده، جنګ څه شي له کوو؟ جنګ ولې کوو؟ دا عتبه چې دی به د جنګ نه شاته کېدو. دا عتبه او شیبه دا وروڼه وو، دوی د جنګ نه دا شاته دوه وجونه کېدل. یو خو دا دی چې دوی هغه د دوی یو غلام و، د هغه عداس نوم و، د دوی عتبه غلام و، د هغه نوم عداس و، بیا د آزاد کړی و. دا عداس چې و دا نصراني و، ده په نبي علیه الصلاة وسلام باندې ایمان راوړی و او د نصرانیت نه توبهګار شوی و. نو چې کله دا عتبه او شیبه راتله د مدینې منورې ته جنګ له، نو هغې په خپلو پورې انښتې او نه یې پرېښودل، وی تاسو مه ځئ، وی ولې نه ځو؟ ته ولې موږ پسې موږ دې خپلو نیولي چې مه ځئ؟ وی مه ځئ، هغه د الله رسول دی، د هغه سره تاسو مقابله نه شئ کولی، خو ما ته پته ده چې هغه تاسو وجني مړه کوي، خو نو په تاسو خفه یم، مه ځئ. هغه ورته ته رښتیا وایي چې دا د الله پیغمبر دی؟ او زه د رښتیا هم د الله پیغمبر دی او دا جاړم ځکه چې په تاسو پسې خفه یم، تاسو هلته مرګ له روان یې. نو دوی خو دا خبره په زړه کې راغله چې یاره عداس راته وایي چې د الله پیغمبر دی، تاسو مرګ له ځئ. دوی د دې جنګ نه لږ شاته کېدلو
او دویم دا دی چې د نبي علیه السلام ترور و عاتکه رضی الله تعالی عنها هغې خوب هم لیدلی و په هغې کې هم دې ته اشاره وه چې دا کم خلک د مکې نه روان دی دا مرګ له هلته روان دی نو دوی د جنګ نه لږ شاته کېدل نو دوی عتبه ورته وی دا ډېره ښه خبره ده زه ځمه چې دا خبره د ابوجهل سره وکړم ابوجهل سره وکړمه بهرحال په دې کې بل تن ورغی ابوجهل ته وی عتبه وایي چې یاره جنګ نه کوو واپس ځو نو ابوجهل ورته وی عتبه خو ځکه دا خبره کوي که نه چې د هغه زوی مسلمان دی د مسلمانانو په صف کې ولاړ دی نه خو خپل زوی بچ کوي ځکه د جنګ نه شاته کېږي او په دې کې یو تن یې راوغوښتو د مسلمانو د لاسه یو کافر مړ شوی په لاره باندې دا کې کسرور یې راوغوښتو چې رور یې راوغوښته که نه ویې لکه ستا هغه تره خو وی عتبه چې واپس ځو ستا د رور بدل نه اخلي رور بدل نه اخلي اوس دا خلک راپارو نو هغه چغې کړې وی وا عمره هغه خپل مړ رور یادو چغې کړې وا عمره وا زما عمره روره وا زما عمره روره چې دا چغې شروع کړې چې په خلکو کې لږ غیرت راواچو که چې دوی مسلمانانو راله سړی وجله تاسو دې نه واپس ځئ بهرحال دا عتبه د خپلې خبرې نه څه شو واپس شو وی صحیح ده چې تاسو وایي جنګ کو نو جنګ به وکړو صفونه جوړ شو یو طرف ته د مسلمانانو صفونه جوړ شو بل طرف ته د ابوجهل صفونه جوړ شو چې صفونه جوړ شو نو نبی علیه د هغې طرف نه درې تنه راووتل مقابلې ته عتبه شیبه او ولید عتبه او شیبه او ولید دا عتبه او شیبه رونه وو او دا ولید یې زوی وو او د دې یو وراره وو نو یعنی دوه رونه او یو وراره راووتل جګړه دوی درې واړه راووتل مقابلې ته اواز یې وکړ تاسو کې دې څوک راوځي نو د دې طرف نه هم درې کسان ورغلو عوف رضی الله تعالی عنه معوذ رضی الله تعالی عنه او عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی عنه دا درې واړه صحابه کرام وروتل دا معوذ رضی الله تعالی عنه دا عوف رضی الله تعالی عنه دا رونه دي او دا د حارث زامن دي دا عفرا یو زنانه ده دا معاذ او معوذ نومونه خو به تاسو اورېدلي که نه دا د عفرا زنانه زامن وو ته دې اووه زامن وو درې د یو خاوند نه او څلور د بل خاوند نه او اووه واړه زامن په جنګ بدر کې شریک وو داسې زنانه هم تېرې شوي دي ښه د عفرا رضی الله تعالی عنها اووه زامن او اووه واړه په جنګ بدر کې شریک وو واړه نو دا دې طرف هم دوه رونه راووتلو عوف رضی الله تعالی معاوض رضی الله تعالی او عبد الله بن رواحه رضی الله تعالی دوی مقابلې ته وروتل چې وروتل عتبه ته تپوس کوي تاسو کې دوی ورته رحتم من الانصار موږ د انصارو کسان یو موږ انصار یو تاسو خلک نه یو نو عتبه ورته وي تاسو سره زموږ هېڅ کار نشته تاسو سره نه جنګېږو تاسو واپس شئ موږ له زموږ د مقابلې خلک روباسئ مهاجر روباسئ د مکې والا روباسئ زموږ د هغې سره مقابله ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام आवाज وکړو وی حمزه دای ترو وی حمزه وزه علی دای د ترز علی رضی الله تعالی توزه او عبیده بن حارث رضی الله تعالی عنہ توزه درې صحابه کرام اوتل د دې طرف نه خو د صحابه کرامو مخونو باندې داسې صادرو باندې تړلي صرف سترګې ښکارې دي مخونه یې پټو نه هغې طرف ته نه عتبه تپوس وکړو وی تاسو څوک یې نو حمزه رضی الله تعالی ته وفرمایل زه حمزه ما علی رضی الله چا کړ زه علی ما او دې طرف نه عبیده بن حارث رضی الله تعالی عنہ زه عبیده ما نو عتبه ورته وی و زمونږ د مقابله خلک وروته ځکه دا د مکیو کنه و زمونږ د مقابله وروته بهرحال درې واړو د یو بل سره مقابله وکړه نو علی رضی الله تعالی عنہ حمزه رضی الله تعالی عنہ د عتبه په مقابله کې ورغی او علی رضی الله تعالی عنہ د ولید مقابله کې او د شیبه په مقابله کې عبیده بن حارث رضی الله تعالی عنہ دوی مقابله وکړه نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ حمزه رضی الله تعالی عنہ د خپل لومبي گزار سره دوه کافر مردار کو خو عبیده رضی الله تعالی عنہ چې کنه په د باندې خپل مقابل گزارو کوندل خپل واله چې خپل ولا دی راتاو شو نو علی رضی الله تعالی حمزه رضی الله عنه محمد الله ورسید بل کافر مردار او عبیده رضی الله تعالی راوړو د نبی رسول الله خواته کې خودو چې کله د نبی رسول الله خواته کې خودو نبی رسول الله والسلام ته فرمایي د الله پاک پیغمبر زه شهید یم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل او عبیده ته شهیدی
نو په دغه ټایم کې دی وی کاش چې ابو طالب ژوندی وی چې ما ورته نن ښودلی وی ابو طالب به اشعار ویلو وی نبی علیه السلام به موږ تر هغې پورې ورنکو کافرو ته تر څو چې موږ خپلې بیبیانې کونډې کړي نه وي وی کاش چې نن ابو طالب ژوندی وی چې ما ورته وویلی چې موږ خپلې بیبیانې کونډو خو نبی علیه السلام دشمن له نه ورکوو کاش چې دا شعر مې ورته نن ویلی وی چې ستا د شعر مصداق مونږ یو چې سرونه په نبي علیه السلام باندې شیندو بهرحال ته دې نه بار جنگ شروع شو چې جنگ شروع شو نبی علیه السلام راغی او کم سفر چې رخ کړی و صحابه کرامو دله هغې ته ورننوتو او ابوبکر رضی الله تعالی عنه سره ورننوتو او په دروازه باندې عبدالله ابن رواحه رضی الله سعد ابن معاذ رضی الله په دروازه باندې سعد ابن معاذ رضی الله تعالی توره نیولې ولاړ دی نبی علیه السلام کله په سجده باندې پریوزي که نه الله ته جاړي نو کله سر اوچت کړي لاسونه اوچت کړي الله ته جاړي نو حدیث مبارک کې راځي وایي نبی علیه السلام داسې لاسونه نیولي و الله ته لاسونه اوچت کړي دی خو جنګ شروع دی نو د الله په دربار کې دعا کوي وی الله په مکه کې مې هم ډېر کوشش وکړو الله په مدینه کې مې هم ډېر کوشش وکړو صرف دغه 314 مې الله تیار کړو هغه هم په خپو خپیال بې په سر باندې سرتور او اسلحه هم نه لري الله دغه 314 مې له راوستي دي الله کو ستا خوښوي چې د نن نه بعد ستا نوم نه اخیستلی کېږي نو دوی رالمړه کړه الله کو ستا خوښوي چې په مخ د ځمکه ستا عبادت ونشي نو دغه 314 رالمړه کړه الله خو کو ستا نوم په مخ د ځمکه یادېږي نو الله د دوی حفاظت وکړه لاس یې اوچت کړی او داسې جاړي ابوبکر رضی الله تعالی عنه د شا نه راغی د ډېرې عاجزۍ نه د نبي اسلام نه دا څادر داسې وښودې دا اوږې ښکاره شوې چې ښکاره شوې ابوبکر رضی الله تعالی عنه راغی دا څادر یې راواغسته د نبي اسلام په اوږه یې واچو او د شا غاړې داسې لاسونه تاو کړه چغې ورته کړې د الله پاک پیغمبره بس که نور مه جاړه بس که نور مه جاړه الله ستا اواز واورېدو الله ستا اواز واورېدو الله به دې صحابه حفاظت کوي د الله پاک پیغمبره بس که علی رضی الله تعالی عنه فرمایي وی جنگ شروع دی وی زه به ټایم په ټایم د نبی علیه السلام تماشې له راتلم وی په دې جنگ په دې دوران کې یو ځل مې ځان غلې غونته کې راویستو چې راویستو وی نبی علیه السلام خواله رالم که نه نبی علیه السلام په سجده باندې پروت دی نبی علیه السلام په سجده پروت دی او الله ته جاړي وی زه لاړم بیا لاړم جنگ ته وی بیا چې مې غذا وکړه داسې ستړی شوم بیا رالم د نبی علیه السلام تماشې له وی چې بیا مې نبی علیه السلام سیکو بیا نبی علیه السلام په سجده پروت دی وی چې په دریم ځل باندې کافر خو مردار کړو چې کوم قیدیان کړو غذا ختمه شوله وی رالم چې نبی علیه السلام بیا په سجده پروت دی ما ورته د الله پاکه پیغمبره مبارک شه مونږ غذا وګټله مسلمانانو فتح وموندله نبی علیه السلام سر مبارک روچت کړو د سجدې نه دغه اسلام دا صحابه کرامو ډیر په تکلیفونو باندې مونږ ته رارسولی دی ډیر په تکلیفونو باندې مونږ ته رارسولی دی یو صحابي وایي زه داسې په صف کې ولاړ وم که نه چې ځان نه مې ښي طرف ته وکتل نو هم راته یو هلک ولاړ دی چې بل صف ته مې وکتل هم راته وړوکی هلک ولاړ دی ځان له په سوچ کوم دا صحابي وایي په زړه کې وامه چې په د کافرو را باندې نظر شو چې یو طرف ته رانم هلک ولاړ دی او بل طرف ته رانم وړوکی هلک ولاړ دی خو په ما باندې به رامنډه کوي ما به راګیرئ ځکه دا به و چې د ده سره ملګري واړه دي کمزوري دي نو ما به نه پرېږدي کافر زه په دې سوچ کې یم چېرې دا څه د ماشومانو په منځ کې راغلی یم که نه وي دا سوچ کوم په دې کې راته دا یو وایي چې کاکاجي ما ورته وایي چې هو چې ابوجهل څوک دی هغه بل راته هم زه وایي چې کاکاجي د ابوجهل څوک دی دا پکې کم یو دی د مخامخ صفونو کې مونږ ته یې وښیه کم یو دی مونږ ته یې وښیه ما ورته وایي چې تاسو د ابوجهل سره څه کار دی ولې د هغه تپوس کوئ نو هغه ماشومان راته وایي چې مونږ اورېدلي دي چې دی زمونږ پیغمبر ته ډېرې کنځلې کوي دی زمونږ د پیغمبر ډېر سپکاوی کوي هغه ته ډېر تکلیفونه رسوي مونږ ته یې لږ وښیه چې دا خبره ما واورېدله که نه زما په زړه کې چې کومه یاره وا ختمه شوه ما کتل په صفونو کې چې زه ورته ابوجهل په ګوته کړم په دې کې ناڅاپه ابوجهل په نظر باندې راغی ما ورته وایي چې دا پورې دی نه دغه دی دا پورې یو دی چې ما څنګه اشاره کوله بیا مې ماشومان لیدلي نه دي بیا هغوی په یو منډه ورغلي او د هغه نه تاو شوي دي تاو شوي دي په ابوجهل یې ګزارونه وکړه ځمکې ته یې راتاو نو یو و پکې هغه
معاذ رضی الله تعالی عنہ د ابو جهل زوی اکرمه بیا چې فتح مکه کې مسلمان شوی دی فتح مکه بیا مسلمان شو اکرمه چې وکتل چې دوه ماشومان را پلار راګیر کړه کنه نو هغه په دې معاذ رضی الله تعالی عنہ د شان گزار وکړو چې گزار وکړ لاس یې کټ کو خو صرف یو تسمه پاتې شوله د ماښامه پورې د دک شانتې جنګېدو لاس پورې زنګېدو نو چې ماښام کېدو ډېر ستړی کو د لاس که نه نو دا لاس یې د خپې د لاندې کو داسې زور یې پرې کو هغه تسمه یې کټ کړه په دې راته په جنګ کې هسې خلل جوړېږي دغه معاذ رضی الله تعالی بیا د عثمان غني رضی الله تعالی په دور خلافت کې شهید شوی دی پاتې شوی ډېر وخت او معاوض رضی الله تعالی د بل کشر ورور چې و که نه ملګری چې د ده هغه په دک کې غزوه بدر کې شهید شو بیا هغه شهید شو دغه ورور شهید شو دغلته نو ابو جهل دوی زخمی کړی ورته او کړی و چې کله غزا ختمه شوی نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې د ابو جهل خبر راله والی نو صحابه کرام روان شو نو عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه اولید چې دی پروت دی خو سا پکې شته دی صرف زخمی دی نو یو حدیث مبارک کې راځي وایي د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ورته په دې سینه کېناستو په دې سینه ورته داسې کېناستو دې سینې ته یې وخت چې کېناست وایي د سترګې داسې وغړولې نو چې عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه باندې سترګې ولګېدې که نه نو د بیزو سرونکی ډېر اوچت ځای ته ختلی دا د ابو جهل الفاظ وکړه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه په دغه ټایم کې وایي د بیزو سرونکی نن ډېر په اوچت ځای باندې ناست نو عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلی وی او زه دې په سینه ناست یم وی کول څه غواړې ابو جهل ورته وایي عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ وفرمایل وی سر دې قلم کوم سر درنه کټ کوم وی چې سر مې قلم کوي که نه ستا دا توره زما په سر کار نه کوي زما دا توره واله په دې باندې رانه سر ووخه ستا توره زما سر نه غوڅوي زما په دې توره باندې زما سر ووخه خو یو خبره درته کومه په دې به عمل وکړي عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایل وی څو وی زما دا سر به د دې اوږو سره کټ کوي ابو جهل ورته وایي زما دا سر به د دې اوږو سره کټ کړي چې په نورو سرونو کې دې غټ ښکاري چې روبې سې وایي چې دې غټ ښکاري چې روبې سې وایي او خپل ملګري ته دې ووایه چې تاسو ورته پیغمبر وایئ وی هغه ته ووایه چې نن مې درنه څومره نفرت دی دومره مې درنه مخکې نه بس عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ چې توره اوچته کړه سر یې تې ووه سر یې تې ووه سر یې نبي علیه الصلاة والسلام له راوړو وایي د الله پاکه پیغمبر د بدبخته د ابو جهل سر دا دی نبي علیه الصلاة والسلام چې ورته وکتل که نه او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته هغه ټوله کیسه بیان کړه نو نبي علیه الصلاة والسلام وفرمایل وي یو زما فرعون دی یو د موسی علیه السلام فرعون و خو د موسی علیه السلام فرعون چې و هغه کمزوری و زما د دې فرعون نه وایي ځکه چې فرعون چپو راواغېست که نه هغه وي آمنتو برب موسی و هارون فرعون چې کله چپو راواغېست نه هغه چغې کړې وایي ما ایمان راوړی په رب د موسی او د هارون باندې خو هغه د ځنکدن ټایم و پای کې بیا توبې نه قبلېدې او زما د فرعون په وخت د ځنکدن کې هم دا وایي چې ستا د پیغمبر نه مې اوس دومره نفرت دی چې مخکې مې تې دوره نه وایي زما د فرعون د موسی علیه السلام د فرعون نه زیات سخت و بهر حال غزا وشوله الله تبارک وتعالی مسلمانانو ته فتح ورکړه د اعتکاف د کور په کوټه کې وکړي دویمه د دې حدیث نه دا خبره معلومه شوه چې الله څومره خوشحالیږي چې یو انسان د بل انسان سره ښېګړه کوي څومره خوشحالیږي چې د یو انسان بل له دا یوه نیکي ورکړه که نه الله تبارک وتعالی هغه ته فرمایي ته ورسره جنت ته الله نو چې دوه کاره وکړو کور ته حرام نه راوړو او بل د هر رور مسلمان سره څه وکړو امداد وکړو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه دی په مسجد کې ناستو اعتکاف کې یو سړی راغی او سلام مې پرې واچو چې کله مې سلام واچو د ورله سلام جواب ورکړو هغه سړی غلی کېناست داسې خفه نو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه ماته نه تپوس کوي ای وروره ته ماته څه غمجن ښکاري څه خفه راته ښکاري ولې هغه ورته وي د الله پاک د پیغمبر د تره زویه یقینا زه غمجن یم ما باندې یو مصیبت دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته فرمایي ولې څه مصیبت دی در باندې ولې خفه ولې غمجن یې ما باندې د پلان کې حق دی په ما باندې دا قرض پیسې دي په ما یې څه دي د قرض پیسې دي او زما په هغې ذات باندې قسم چې د چا په قبضه کې زما روح دی ټیک شو زه دا طاقت نه لرم چې هغه ته دا پیسې واپس کړم زه طاقت نه لرم نو د هغې قرض د وجې نه زه څه یم خفه یم عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل زه ستا سفارش کولی شم هغه ته زه ورته ستا سفارش وکړم دغې صحابي ورته ویل څنګه چې تا ته مناسب ښکاري نو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ به پاڅېدو
د جماعت نه روان شو پیزار پخپو کو چې پیزار پخپو کو د جماعت نه اوت کنه نو دا صحابي ورته وی و اے د الله د پاک پیغمبر د تر زویا خپل اعتکاف تیر کو ته به اعتکاف کې ناسي د اعتکاف دیر کو چې تر جماعت وتی نو عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام روزي مبارک ته داسې لاسونیو وینما اعتکاف نه تیر کړي ما اعتکاف نه دی کړی خو ما د دې روزي د صاحب نه اوریدلې دي او چې دا خبره وکړه د سترګو نه وښ کې روانې شي ځکه نبی علیہ السلام په دغه ورځو کې نوې د صحابه کرامو جدا شوی وو ما د دې روزي د صاحب نه اوریدلې دي چې کم انسان د بل مسلمان په خېګړه کې وځي الله تبارک وتعالى دلرا د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکړي تاسو کالو د اعتکاف ثواب ورکړي یو مسلمان د بل مسلمان په خېګړه کې روان شو الله دته د لسو کالو د اعتکاف ثواب ورکړي او ایمان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه اوریدلی دي چې چا صرف یو ورځ د الله د رضا د لپاره اعتکاف کو یو ورځ اعتکاف کو الله د دې انسان او د جهنم ترمنځ درې خندق جوړي درې خندقه او د هر خندق دومره فاصله ده لکه ځمکې او اسمانونه نو چې لس کال د اعتکاف کو لس کال اعتکاف ثواب الله درکو نو دا می درته وی چې په دې اخره عشره کې د مسلمانانو سره خېګړه ډیره وکړي خاص کر